وچته یو خزه تلی و یو کس بسیجی هغه بد تعویذونه جوړول وی تعویذ راولی کوي خاون چی دینه خاون مو وی او ټکای او کنزی می نو دې چې تعویذ راولی کوي چې نیم وی نیم ټکای او نیم کنزی او دې سیدو تعویذ راولی کو او وی دا چې کله ستا خاون راځي نو ته به سبا کې وسره خوله کې به نیسی بے وقت بعد چرا رہا ہو تو حالات سنگ دی ہوئی دس کافر تاویز دی کلے دی ہوئی چنو سے پوری نا آگا ما تو سخک کرے نے واری منے ٹکولی کمال اشتی آگا کمال پہ تاویز کی نہیں دا جب دی لگے کانٹرول کی جوار سے برابر دی اچھی تا ہوئی خستا دی خلی دلا سے دی ہوئی گئی ستا دی جب دلا سے دی ہوئی تو بے دی بھی کی نو اکثر کم خیل کرے بڑی کور کی دا بڑی گانے و دا زلانہ پہ دی اذکارو کی لی گئی او لس پیری قرآن ختم کو سلور پیری ختم کو ہاں کلمی ختم پکیو سورت یاسین ختمونا انسانو تا حیران شی جدا دا ختمونو مشینان دی پا ورس کی دوی ما سلور ختم او کرو او پا میش کی سرے پورا ختم نیشی کو دے ناغت طول لند خبرو حاصل دا دا چی دا طول بدعات و خرافات تی خوزعبلات تی دا پا دین کی نیشتی او چې څومره کوي چې څومره کوي خو عدد نه دی خوري الله سبحانه وتعالى دې مونږه په خپل دین باندې پوه کړي خو مونږ څو څو فائدې ذکر کړي اته مونږ چې دعا وسره قبلي نه هم فائده په درودو کې دا ده چې کم سره پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې درود ډیر وي نو د پیغمبر شفاعت وته نصیب کی د پیغمبر شفاعت وته نصیب کی لسم فائده په کې دا ده گناہونو سر بخلے کی جو سرہوی چی لیکن سات مخ کے ماں دے گناہونو بخلو باس ہونا کو پکی ہاں وہ سم ویلو لس گناہونو لس آگا جدا حدیث تے او گناہونو طول بخلے کی گی دا جدا حدیث تے یو لسم فائدہ یو لسم فائدہ دانی چا اللہ بدلا غمونا سوچونا فکرونا بدلا اللہ طول ختم کی دو لسم فائدہ دانا پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی درود ویل اللہ بی ثواب دے صدقی ورکی لکتا جی پیسی دے اللہ پر آرکی والا گول دی اللہ سم فائدہ کم سلے چی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بین درود دیر ہوئی دے قیامت پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم تم باغ اندازہ کی نیج دی سم رجتے درود ہوئے دمر بطر رسول صلی اللہ علیہ وسلم تنیج دی دمر بلری سوار لسم فائدہ چی کم حاجت تیستا اللہ بین دل پورا کئی پی لسم فائدہ د زن کدن په وخت کې به د زیره کې د جنت شپاړسم فائدہ حدیث کې درځي چې کله یو سړی پر رسول زم باندې درود وایي جواب یې څوک ورکوي رسول صلی الله علیه وسلم ذکر الله خیر ده تاسو نه عادل تکړه جواب ورکړه رسول صلی الله علیه وسلم جواب ورکوي څنګه ملائک دا درود ویسی په رسول صلی الله علیه وسلم پسې هغه جواب ورکړي نو ګورستا دی درود جواب تعالی سوک درکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم درکی واللسم فائدہ بکی دادا چی کم سڑے درود پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بینڈی روی نو دد زاکیرہ او دماغ دائی تیزی دی سڑی بانی ہیر دیر نرائزی اتلسم غریبی و سر ختمی گی نو لسم ہدایت اللہ دی انسان لورکی شلم فائدہ پا پول سیرات بانی بدی خپی مضبوطی یو اجتماع فائدہ اللہ ہوئی کنی چی ما دیر یاد ہوئی نو دا پیغمبر بانی درود ذکر دا اللہ دے کنی دے ذکر دا اللہ نو دا ذکر دا اللہ دا پارا چی کم عام فضائل دے اغٹول دے دا پارا دی دو اجتماع دا باخرنی ذکر کوئی گی وقت برا بیٹی رو رگی دا دا پیغمبر یو حق دے چی تا ادا کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په موږ باندې حقونه دي کنه یو حق دا دی چې تا ادا کو د بس فوید دي د درود او دین باندې کوم څوک نه وینه دا به دغه خپل بدبختی ان الذين يؤذون الله يقينا كسان
چی زرر ورکی اللہ تا ورسوله ورسول داغتا لعنهم الله في الدنيا والآخرة اللہ لعنت کرے دے بدوی باندی و دنیا و خیرت کی وأعد لهم عذابا مهينا او تیار کرے دے اویل رعذاب سبکون کے اللہ تزرر ورکول سنگی دی دا اللہ حکم نمنل او دا اللہ بے ادبی کول او شرک کول اطول بدی کی دن نرد درشان دا پیغمبر احکام نمنل دا پیغمبر پا کور والا پسی خبری کول دا پیغمبر پا عزت کی گوتی وال اطول بگی دن نرد والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات اوان کسان چی زرر ورکی مؤمنان سلو او مؤمن خزوتا بغیر ما اکتسبو بغیر داغی جرم نچی کڑی یغوی فقد احتملو بہتانا و اثما مبینا نو یقینا پورتکو دوی بزان باندی بہتانا و گناہ کارا بہتان دیزے کہ جناکاری کڑی نیدی ندیزی که من رالا چه عام مؤمن و مؤمن بنتنگی او حدیث که درازی المسلمو من سلم المسلمون من لسانه ویده مسلمان آغا ده چه دا غد اللاسنا و دا جبینا بل مسلمان پا امن و پا حفاظت کی نبتنگی مؤمنان سری و خزی بغیر متصبو پا یودیزی کار جاو غریبانانو کڑه امنه پا دیکی نصیحت طولو آغا رونو تا چی اغوی دا تیلیپونو نا کئی دیو نمبر نا ربل نمبر نا خلقو تنگولو دا پار یاد ساتا گورا اللہوی چی فقد احتملو بہتانا و اثما مبینا پا زانی بار کرا غٹ گنا اللہو دا غٹ گنا ہوئی خکار گنا او یو بہتانی پا زان بار کرا قیامت پروز بے حساب ورکی مسلمان هم بنا تنگی دا ننسبا اکثر دا ملگری سے مزاقون تا کی ویڈیو کئی جدی نہیں بکن آغی تسوی دا اچھی تنگیو پرینک کو توی خواہ پرینک اگر با دیسی چیتا سر دغی کئی یو پارٹ بدے سرو کی بے باخر کئی ما مزاق کاؤ وی ما سکاؤ مزاق عام دیدا خوتا سو بری دیر دیر شئی اللہ نے یہ رب اکار دا دانی دی جائز تیر اللہ بندہ تنگی اللہ گو رہے پا دی اخپلو بندگانو دیر مہین دے گو رہے نغواری چیزا ما دا بندگان سوکی تنکی نو منگ اسم گناہ انگاریو او چی بیالا دی نور مؤمنانو سڑو او دا خزو دا گناہونا او دا بہتانونا دام پا گو باندی بارکو و ویسو دا اللہ مخیطن اللہ لبسا جواب رکو اللہ دی منگ ساتھ یا ایوہ النبی اے پیغمبر قل لأزواجك ويا بيبيانو اخبلو تا وبناتك اخبلو لنو تا ونساء المؤمنين او بيبيانو دا مؤمنان تا يدنين عليهن من جلابيبين چیزوڑن کی پزانونو دا پاسا دلویو پلونو خپلونا دا لولی پلونی دی پزان بانی روا چی حکم اول چاہتو شو پا دی آیت کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو تا دا غیر بات حکم چاہتو شو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لونو تا بیا مؤمنانو تا مؤمنانو خزو تا مسئلہ دا حجاب دی با دی زمان تفصیلی بیانشتی اغوا ہو رہی دا زنانہ دا پارا حجاب او کم چیوئی چی حجاب لازم نرے دا غو رد او حجاب نکولو کی سن اخصانات تی دا خبر منطول تفصیلن ذکر کردے دا اللہ سبحانہ وتعالی بتوفیق سر گورا شریعت دا غواری چی دی زنانہ سوشی حفاظتوشی دا شریعت غواری بس شریعت دا غواری چی دی زنانہ خوشا چی سوک دی چا غوی پی عزت کے پاتیش دیر زیاد دلائل لی
پدی باندې چې زنانه زنانه باندې حجاب سره ها هغه باندې واجب دی او لازم دی ها بس دلیل ګور ما ذکر کړی دی هغه به تفصیل به ډیر نکو اولنی دلیل وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن او يا مؤمن خزوتا چې د نظرونو حفاظت دی کوي او خیال دي ساتي د سر د عورتونو په دغه آیتونو کې چې مخکې لاړ شي نو الله څه وایي وليضربن بخمرهن على جيوبهن او روا دي چې غټ غټې صادرې په کومو ځایونو باندې په ګریوانو باندې په ګریوانونو باندې او په غاړو باندې نو چې په ګریوان باندې صادر راچی او ګریوان په الله پټی نو مخ به ښکاری نو مخ به غیر مخ کې پټی ښه الله سبحانه وتعالى سوي وزينت نخكارك الا ما ظهر منها مجرك اخكارش يسا عادة انو مفسرين لك عبد الله بن مسعود او امام حسن البصري ابن سيرين رحمه الله دوي الا ما ظهر منها بالرداء والثياب ويكم جرى اخكارك يا غسمة لبدي ها داغي اخبال دوبتا یا صادر پړونه برقه د کرخکارش هیڅ حرج نشته بل په دې آیت کې داری الله وی ډول دې نه راښکاره کوي مګر پلار سخر زوی او به دې سم مخې ته غایت خو موږ مخکې تفصیل هم بیان کړو نه قبیل پرز دا مخ پټول لازم نه وي نو بیا الله دلته څنګه دا خبره ذکر کوي چې نه به ښکاره کوي مګر د دې خلکو مخکې کعام خلق تم مخکر کول جایز وي نو به دي استثناء به کی فائدہ وا ها به خو هیڅ فائدہ نشته بل دلیل پیدا دی دا موږ په سورۃ النور کې بیان کړو والقواعد من النساء او هغه زنانې چې ناشتې دي او نکاح ته زړه نه کی دا زنانا کچرت کپڑے ظاهری چې کم لپاسه کم زیاتی کپڑے دي کدا استعمال نکي نو سه ګناه بشتي نشتی مطلب دا شو چې د دې په عکس باندې کومې زنانه چې د نکاح رغبت لري او خلک به کې رغبت لري نو دوی به څه کوي ها دوی به پرده کوي بله مسله بل دلیل دې ځکه الله وایي ای پیغمبره ووایه خپلو بیبیانو ته او ووایه خپلو لوڼو ته ونساء المؤمنین او د مؤمنانو د ښځو ټولو ته ووایه یدنین علیهن من جلابیبهن رواجی چی بزن بانی سا غٹ غٹ سادر غٹ سادر دی بزن بانی رواجی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما دا دی آیت پا تفسیر کوئی چی اللہ وی دا مؤمنان و خزو تویلی چی دا کورون نوزین و مخون با